مانه نه خو به یو دوه شیرونه وې مټیم زیاته بس بیا بزم زیات نه کم نه کم دې شه ساری شیرونه ډیر خیر شیرونه ډیر نه ما که چې بده خبره ده څوک نشو بور کوله لالچ سیوا شو په پیسه باندې غرور عام شو نه پوه عام شول دلته نه شعور عام شو په خپلو ضبط وسایلو به مو خپل اختیار وي که په دې خلکو کې لږ فکر د منظور عام شو او شیرونه دي چې مسافرۍ کې هم مسافرۍ شیرونه دي چې زندگی دغه وه چې ما قدغن قدغن وویستا او ته څه خبرې غریبۍ رانه سرمن وویستا د یوې پیغلې د ځوانۍ ازار مې هم واخېست او له ما نه سا مجبورو هم په بل وطن وویستا کفن یې نه و پښتنو له یې پښتو کړې وه جو جنازه یې داوید په ماسخوتن وویسته بس دی یو څو شعرونه چې استاذ تړلی وم سرجي استاذ تړلی وم د غیرو په نصاب پورې او ملا هره قصه تړي په عذاب پورې زه قسمت داسې د تیرو شاته ساتلی یم چې ژوند مې لوستی دی د کرب او اضطراب پورې دین خبر نه دی چې دا د پرمختیا لاره ده د نن زلمي ملنډې وکړې په کتاب پورې ستا په جبین باندې دا تورې زخې داسې ښکاري لکه چې نښتې وي مچۍ په سور ګلاب پورې او زه مې د خپلو مشرانو کیسې یادې ساتم بچی خپې د غزوه تر خپل حساب پورې عابد ملنګه د خپل بار نه لاندې وزه ګله خلک تعلق ساتي د جی او د جناب پورې شعرونه دي چې رانه پټکه خوله خندا د لباس چرته کیږي دې زمانې ته مې د ستونزو احساس چرته کیږي دلته رشتې د روایاتو په قدغن کې کیږي رشتې د مینې د خلوص په اساس چرته کیږي د تنهایۍ شدت ته دغه د دروغو باور ستا د لیدلو تسلي په تماس چرته کیږي زما په سر کې اندېښنو سمې مورچې وهلي زما علاج د طبیبانو په لاس چرته کیږي زه درد پرسته به په کوم مخ قصیدې لیکمه عابد ملنګه ما نه دغه بکواس چرته کیږي شعرونه نور چې یو نظم دی لنډ غوندې کې دی د نظم عنوان دی آزادي چې زړه شاعري مې پرېښې ده وروره چې بې ګنا چې د ډالرو جنګ کې مرمه زه په داسې ازادۍ لاړې توکمه چې په خپلو وسایلو کې محتاج یم زه لا هغسې اخته د وړو په بیاج یم زه لا هغسې غلام ستا د مزاج یم زه لا هغسې په ویره او احتجاج یم دا د کومو ګناهونو سزا خورمه زه په داسې ازادۍ لاړې توکمه چې پښتون یم له هرې خوا نه ړنګ یم هم پیرنګ یم لوټلی هم اورنګ یم پردو خپلو غورځولی له ګړنګ یم وران تصویر یم د خپل کردار بدرنګ یم چې خپل کور د څوکیدارو نه ساتمه زه په داسې ازادۍ لاړې توکمه مونږ به کله د غفلت له خوب ویښ شو مونږ به کله را خبر په خپل تاریخ شو مونږ به کله د اغیار لپاره تریخ شو مونږ به کله په تګ لاره د مریخ شو چې پردې ټوپک په خپلو ګوړمه زه په داسې ازادۍ لاړې توکمه امکان نه لري تیارو کې که نور راشي امکان نه لري چې مونږ کې شعور راشي که هر څو مونږ کې سپېزلې باتور راشي منظور څه کړې که له ګوره منظور راشي خو چې بیا هم خپل قاتل خیرخوا ګڼمه زه په داسې ازادۍ لاړې توکمه چې باطل ته باطل نه وایم باطل یم بیا خو زه خپله د خپل احساس قاتل یم عابد جانه که د حق په شان قلیل یم خو د وخت هر یو نمرود له ابابل یم حقیقت چې څرګند نه شي له قلمه زه په داسې ازادۍ لاړې توکمه بې ګناه چې د ډالرو جنگ کې مرمه زه په داسې ازادۍ لاړې توکمه او دوه شعرونه یو ملګري غوښتنه وکړه لحاظه اوس مې واده کړی دا شعرونه مې پرېښې دي خو دا دوه شعرونه چې صرف دوه شعرونه وخت ډېر نه ځای کوم ماښام دی او سفر هم را په غاړه دی چې نه ملاقات وخت ومه تیر شومه د هجر شپه ومه طویله شومه پوره 50 ځای یارانې مې وکړې پوره 50 ځله دلیله شومه ډېره